بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی. کلاس 11 بایولوجی دا چیپٹر دے ڈائیورسٹی امانگ اینیملز. پتہ کہ نن تاسو یو ٹاپک کوما پائلم اینیلیڈا. پائلمونه موږ شروع کړی دي. سونه پائلمونه چې دي سلنٹریٹا وغیرہ دا پائلمونه ما کړلی. نن موږ تاسو ته په پائلم اینیلیڈا باندې باس کوما په غوړې واورې ځم په پوهه. نو زموږ سره چې کوم پایلم اینیلیډا دا دي ته موږ سیگمنٹڈ ورمز وایو. لکه تاسو هغه چینجی وی نه لکه ته ارتوم ته تاسو ګورئ دا غوی غ جسم چې موږ وګورو د دوی دا جسم داسې ښکاري لکه ته وایي دا ډیر شي حصے راغونډي شوی دي او دا یو چینجی چې دی جوړ کړی دی. نو ځکه دې ته موږ سیگمنٹڈ ورمز چې دی هغه ته وایو. اوس اینیلیډا په دې پایلم اینیلیډا کې دا اینیلیډا کم ټکی چې دی دا وته دی د اینیلس نه او د اینیلس مطلب دی رنګ. نو کله چې موږ ارتوم ته وګورو لکه داسې ښکاري د بجو ډېر شي رنګس چې دي هغه راغونډ شوي دي او دغه یو ورم چې دی دا جوړ شوی دی. نو ځکه موږ وایو چې هیو رنګ لایک سیگمنٹ. په دې کې داسې سیگمنٹ دي چې هغه بالکل د رنګ په شان دي. لکه تاسو رنګ راوالئ تاسو په ګوته کوئ نو ته بهیې چې تسلسل باندې دا رنګان چې دی دا راغونډ شوي دي. که اوس موږ خبرو کړو هیبیټیټ چې دا په کوم ځای کې اوسیږي. هیبیټیټ موږ وایو د اوسېدو ځای. نو د پایلم اینیلیډا چې څونه ممبرس دي دا آزاد اوسیږي. پری لیونګ ورته موږ وایو چې بالکل آزادانه اوسیږي. لکه تاسو دغه ته وګورئ په دې ځمکه کې تاسو ارتوم ته وګورئ. د هغې نه علاوه دا زموږ سره پیراسایټ هم دي. د نورو لیونګ ارګینزم په جسم کې چې دی دا دننه هم اوسیږي. نو ځکه دې ته ویلې کېږي پیراسایټ. په پیراسایټ مطلب اصل کې دی مفتخور چې یو ارګینزم د بل ارګینزم په جسم کې دننه اوسیږي د هغه نه په مفته باندې خوراک اخلي. نو دغې ته موږ مفتخواره وایو او په انګلیش کې ورته موږ پیراسایټ وایو. ٹھیک شو. ښه. د دین علاوه باډي سیمیټری از بای لیټرل. د دوی د باډي چې کومه سیمیټری دا هغه بای لیټرل نه. د بای لیټرل مطلب دا دی چې د دوی جسم چې دی هغه ایکولی دوه حصو ته چې دی هغه مونږه بالکل ایکولی هاف مونږه ډیوایډ کولای شو. خو دا دواړه حصې چې دی بالکل سیم ټو سیم. د هغې نه علاوه د دې چې کوم باډي لیئرز دي هغه ټریپلوبلاسټیک دي. یعنی د دوی چې کوم باډي لیئر دی هغه د دریو لیئرز نه جوړي. ایکٹوڈم میزوڈم انٹروڈم چې دی هغه ته موږ وایو. بیا ایکٹوڈم میزوڈم انٹروڈم چې دی دا غینا مختلف ارګن سي دي د دوی په جسم کې هغه بیا په وجود کې راځي. او د دوی چې کوم باډي دا نه هغه زموږ سره سیلومیټ دی. مطلب د دوی په جسم کې یو پراپر کیپیټی چې دا هغه موجوده ده. او دین علاوه کومه د دې لیول ارګنایزیشن ته وګورو د دوی جسم چې دی هغه ارګن سیستم په دې کې چې دی موجود دی. د دې کې مزید تاسو ته من تاسو په ډول کې ارګن سیستم چې دی هغه په دوی کې څنګه موجود دی. کومنګ باندې کې ریسپیریشن ته ګورو. یعنی دوی اکسیجن په څه طریقه بنالي. نو دوی چې کوم ریسپیریشن کوي نو دوی د لپاره مونږ یو سپیشل ټکی چې دی هغه استعمالو. دغه سپیشل ټکی ته چې دی مونږ کیوټینیس چې دی هغه ته وایو. دوی چې هغه ارګانیزم دا وایي چې کوم سرمنی هغه لمده یعنی موایس سکینی دا موایس سکین د وجې نه دوی په دغه سکین باندې ریسپیریشن چې دی کوي. نو دغه شان دوی چې کوم ورمز دي پاینم اینیلیډا چې کوم ممبرز دي دوی سکین چې دی هغه موایس دي او په هغې باندې خپله ریسپیریشن کوي. د هغې نه علاوه که موږ په دې کې اکسریشن ته وګورو اکسریشن دوی په نیبریډیا باندې کوي. موږ ورته کډنی نشو ویلی خو د کډنی لایک سټرکچر چې دی هغه په دوی کې موجود دي چې هغې ته موږ نیبریډیا وایو. اکسریشن په هغې باندې کوي. د هغې نه علاوه په دې کې کلوز سرکولیټری سسټم چې دی هغه موجود دي. او کلوز سرکولیټری سسټم نه علاوه د دوی چې کوم بلډي هغه سری د څه د وجنه هیموګلوبین د وجنه په دوی کې چې دی هم دا هیموګلوبین چې دی موجود دی. په دې کې اوبر سټرکچر یې هغې ته موږ سیټای ورته وایو. دا هیر لایک سټرکچر یې سیټای داسې یو سټرکچر یې چې کله دوی پی او سی کې ګرځي یا او سی ته ځان اټیچ کړي نو په دغه سیټای باندې چې دی ځان اټیچ کوي هغه ځای چې دی بیا دونه پرېږدي. بل په دوی کې لانګیچوډینل اینڈ سرکولر مسل چې دی هغه موجود وي. او دغه مسل چې دی هغه په دوی کې د لوکوموشن لپاره چې دی استعمالېږي. د یوزي نه بل ځای ته چې دی دوی لوکوموشن کوي نو د هغې لپاره چې دی استعمالېږي. که موږ د دې ډایګرام ته وګورو نو څه کوي. ارتوم دی په دې چې کې چې دی ماوت موجود وي خوراک دپاره چې دی استعمالوي. سیټای ما تاسو ته ووي چې یوزي د اټیچمنټ لپاره چې دی استعمالېږي. د هغې نه علاوه میل فور دی. میل فور دی ته وایي چې کله ریپروډکشن کوي نو په دې باندې سپرم چې دی هغه ریلیز کوي. او کلایټیلم چې دی په دې کې یو زیر دی چې په هغې باندې ایک چې دی هغه ریلیز کیږي. او این ایس چې دی نه هغه په دې هم موجود دی. د دې میل فور او کلایټیلم چې دی خپل کاری مطلب سپرم او ایک چې دی هغه یو بل ته چې دی نږدې کیږي. بیا دوی چې دی مزید اګۍ چې دی نه هغه بیا اچوي او په هغې باندې خپل ریپروډکشن چې دی هغه کوي. نو یو پیریډ ته د دې خلاصه مې ځان پې پوه کوي چې پایلم اینیلیډا چې دی دې ته موږ سیگمنٹڈ ورمز وایو. سیگمنٹڈ ورم دی ته وایي
چې د دوی چې کوم جسم دی نو هغه سیګمنټډ دی او یا مونږ وایو چې انیلس مین رنگس د انیلس مطلب سره رنگ دی لکه داسې ښکاري لکه دوی چې ډېر شی رنگس راغونډ شوي دي او هغه په یو پراپر شکل کې مونږ لیکلي دي او هغه د دوی سټرکچر چې دی جوړ کړی دی نو ځکه مونږ وایو چې هیورنگ لایک سیګمنټ او د دوی چې کوم هیبیټیټ دی دوی لیونګ دي مطلب پری لیونګ هم اوسیږي د چا سره کار نه آزاده نه اوسیږي د هغې نه علاوه دا پیراسایټ هم دي د بل لیونګ ارګنیزم په جسم کې دننه اوسیږي د هغې نه خپل خوراک اخلي باډي سیمیټری چې د دوی دا نه هغه بایلیټرل نه ایکولی هاف چې دی دوی حصو ته ډیوایډ کیږي د هغې نه علاوه د دوی چې کوم باډي لیئر دی هغه ٹریپلوپلاسټک دی ایکټوډم میزوډم انډوډم پکې موجود دي مختلف ارګن چې دی د هغې نه جوړیږي د دوی چې کومه باډي کیویټی د هغه سیلومیټس ته یعنی پراپر کیویټی په دې کې موجوده ده ارګن لایک سسټم چې دی هغه پکې موجود دی ریسپریشن چې کوم دی نه هغه په موائسٹ سکن باندې کیږي ایکسکریشن چې دی هغه په نیپریډیا باندې کوي کلوز سرکولیٹری سسٹم پکې موجود دی او بلڈ چې دی هغه ریڈ دی د ہیموگلوبین د وجې نه هیر لایک سٹرکچر پکې موجود دی چې هغه ته سیٹای ویل کیږي هغه یو سیس د اٹیچمنٹ لپاره استعمالیږي او سرکولر مسل چې دی پکې موجود دی هغه د لوکوموشن لپاره چې استعمالیږي او دا چې دی نو د دې ډایګرام دی نو ان شاء الله مې لګو شو د بل لیکچر سره ته ډیر ملګری.